أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة مائدة آيات نمبر 3. حرمت عليكم حرام كرشوا عليكم بتاسو الميتة مردار بتاسو باندي حرام كرشوا دي مردار لدينا مخي الله فرمائل ولا تعاونوا على الاسم والعدوان او دا گناه دا سرکشه دا ظلم بکارونو کے هچا سر تعاون مکوه. نگو رب دنیا کے چکم انسان ام تعاونو علی الاسم والعدوان کی یعنی دے دا گناہ او دا ظلم پکار کے ملگرتیا کی دا سڑی با انزائیٹی و ڈپریشن کے خام خام ابتلائی دے با با دے پریشانوں کے خام خائی لیکن دا ٹھول نلوی ڈپریشن دا گناہ دے دا ٹھول نلوی انزائیٹی چکم دے دا گناہ دا نو دے مریضانو دا کم مریضان چے ڈپریشن او انزائیٹی کے مبتلا دی کہ دی ہسٹری منگو گورو نا 90% چے کم دے دا با دا گناہ و دا ظلم نتیجے او دا دی ڈپریشن او انزائیٹی علاج دا قرآن دے بس دا قرآن روالا تلاوت یا کوا زان پہ پوہا کا دا بہترین او حدیث کم را دی قرآن بہترین دوا دا بہترین میڈیسن دے قرآن او قرآن بہترین موسیقی دا نگورا موسیقی دا گورا ڈپریشن کریئٹ کی دا ڈپریشن پیدا کی دا ڈپریشن ختمی نا یو انسان دے با 10 گھنٹے میوزک ووندری 15 گھنٹے با مسلسل ووندری او چکل دے میوزک اوری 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 بیا با سر پا گڑا شی چا گڑا با نستلوشی استلوشی بیا با پری وزی بیا با دے با سویچی بوس زان با بس با خوش آلا کما نبا بیا با خود کشیت زان تیار کی نو بارحال دا ڈپریشن و انزائیٹی نوم دا گناہ دے نور وجوہات ہمشتے حرمت اللہ ویچ ما تاسو باندې حرام کړو مائتا تو مردارا نو مردار حرام ود دمو او وینا خو آغا وینا حرام دا کما چې بهیدون کې دا پا بدن کې دن ندوه کې سم وینا دا سی دا چا حرام نه دا یو اینه دا او یو زړه دی دا جمع هوا خون دا جوړ دی دا دواړه نو دا حرام ندی باقی کما وینه چې بهیږي نو دا هغې استعمال حرام دی. بعض ټایم کې مونږ دا وینه د بوټو موټو ته اچو نو هم دا لکه یو ښه عادت نه ده ځکه چې بس یو څیز حرام دی نو بس حرام دی. بیا ولحم الخنزیر او غوښه د خنزیر حرامه ده خو خنزیر مطلق حرام دی د ده هر څیز حرام دی د ده اډوکې حرام دی د ده سرمن حرامه ده د هر څیز حرام دی. باقی که یو مردار زناوری خره ده استه بیزه ده دا مردار شوی ده د دې سرمن قابل استعمال ده استعمالول شي. وما او هاغه زناورم حرام دي اوهل لغیر الله به چې په اغه نوم اغست شوی د الله نه علاوه مثلا دا د بابا په نوم حلالو ما دا د پیر سه په نوم باندې حلالو ما یا دا د پیغمبر په نوم حلالو ما یا دا پرختو په نوم باندې حرام دا ټول حرام دي صرف دا الله بنوم الله اکبر. نو غیر مسلم لاسه چې کم ذبیحه ده نو هغه به خوري ځکه نه چې هغه به د الله نوم نری اغستې. البته دوه قسم سیزونه داسې دي چې هغه د غیر مسلم د لاسه ته اکسپټ کولی شي اغستې شي. یو مهی دی کب فش او یو ملخ دی دا دواړه چې کم دي داسې دی که سپیشل ټایپ دی د ملخانو کې غټ غټ ملخان دي مخکې به پخاوو نه دا دواړه بغیر ذبحې بغیر حلالولو دا ته استعمالولی شي. والمنحنقتو او هغه زناور چې هغه خپي شوي پانسي شوي یا دا په مری دې په پړي باندې پانسي شوی دی یا په لاسو باندې تا زور ورکړی دی هر څه چیرې نه دی حرام دی. والموقوزتو او هغه ام حرام دی چې هغه ویشتلی شوی دی په ګزار باندې ګزار یې خوړلی دی او دی مړ شو. والمتردیتو او هغه زناور ام حرام دی چې هغه راغورځېدلی دی او مړ شو د غر نه راپرېوتلی کوی ته پرېوتلی. والنطیحتو او په وهلو د ښکر سره یو بل زناور دی هغه پې ډغره ورکړه او په ښکر باندې بل مړ کړو دا حرام دی. وما اکلا او هغه چې خوړلی وي سبعو درنده خونخوار زناور چې کم بل زناور خوړلی دی مړ شوی دی دې به اوس نه خوري دا حرام دی.
إلا مگر ما ذكيتم چه تاسو زبه کړی دا حلال دي. ولدا منحنقا چه کم خپی شوی دی خلاصا پا گشته بس حلال که اوی نتیو بیده نو بس حلال دی. یا منقوزا وشتل شوی دی لاسا پا گشته حلال که اوی نتیو بیده نتیک شو. یا متردیا نو دا متردیا چه کم دی دا راغورزیده لی لاسا پا گشته حلال که ٹیک تا. یا نتیحا پا خکر بانده والی شوی دی لاسا پا گشته نو ٹیک تا. یا رتر سر سب لکلی دی که یو زناور بل سپی پیشو یا بل درنده خوړلی او لاسا په کشتی ای او دیتا حلال کو او وینه ته وبیدا نو ټیک دا کم ځای کې چې د درنده ته خوړل لنده ځای به ته کټ کی. وما ذبحا او هغه چې ذبح کړی شوی حلال شوی علی النصب بودخانو سره بودخانو باندې حلال شوی. نصب بود نصب شوی یو فکس سیزو نن دی نصیب تم نصیب زکه وی چې دا یو فکس دی یا نصاب هغه سبق ته وایو چې هغه فکس شوی دی یو کلاس د پاره. نصب العين کوم ځای کې چې سړی سترګې ودرېږي یو مقصد بس اخ کې سترګې ناړي نه ته نصب العين وي. وان او دا چې تستقسمو تاسو تقسیم کړئ غوښه بالازلام د جوارې په غوښو سره لاټري کوي قراندازي کوي. نو ازلام د ظلم جمع ده. ذخیرۃ الجنان کې مولانا صاحب لیکلی دي چې ظلم معنی ده غشی. نو جاهلیت په زمانه کې به دې خلکو لس غشي خانقابې سره خوا کې یو تیلی کې یخي وو او سره به خوا کې هبل بوتو او دا غشي به د خانقابې چې کوم متولي وو یعنی انچارج و نه ده هغه سره به دا غشي دغه کنټرول کړو. نو دې څه غشو باندې به یې لا لیکلې او څه باندې به یې نعم لیکلې او څه باندې به یې اسنو لیکلې. نو دې چې به کله څه کار کوو سفر به یې کوو رشته به یې کوله څه تجارت به یې کوو څه کار به یې کوو نو دې به یو غشی راویستو. نو که هغې باندې به یې نعم لیکلو نو دا کار به یې وکړو چې او که لا به پرې لیکلو نو نه به یې کوو پرې او که نه خالي راغی نو دې به بیا یو چانس په دې سره یو بل غشی به یې راویستو. نو دا قسم دا فیصلې او بیا دې دا سوچ کوو چې دا د دې بوت خوښه ده ده موږ ته اجازت راکړو نعوذ بالله. یا بعض ټایم کې به دې غوښه په دې تقسیموله په دې غشو باندې لکه په لسو کسانو به یې اوښ حلال کړو نو و غشي به یې راواغسته چې هغې باندې به نمبر یې لیکلی وي لس حصې وي او په ست غشو باندې به یې نمبر یې لیکلی وي چې لکه ایک دو یا داسې لیکلی وي نو چې دا او درې غشي به خالي وو. نو دې وو کسانو به غوښه وړه چا به دوه حصې وړه چا یو حصه او دا درې کسان چې کوم دي به دغسې پاتې شو. نو دا قسم لاټرۍ یا قراندازی دا حرام وا. قراندازی هر هغه څیز کې جایز ده په کم کې چې د دوو یا دوو دریو انسانانو حقوق برابر وي لکه تا سره یو بالپین دی او دوه زامنو لی ورکوي نو د دواړو حق جوړیږي. اوس ته وایي چې دلی ورکم که دلی ورکم نو بس ټاس پې ووله قراندازي پې وکړه. ذلکم فسق دا ستاسو ډېره سخته ګناه ده. الیوم نن یئسا ناامیده شول الذين كفروا كافران من دينكم ستاسو لديننا. نن روز ستاسو دین مکمل شو کمپلیټ شو مکمل ضابطه حیات شو هیڅ کمی پکې نشته رې هیڅ کمی په دې دین کې نشته رې. د سکون نه ډک دین دی د امن نه ډک د انصاف نه ډک دین دی. نو کافران نا امید شو چې دې نظام خلاف وسر وباسو. فلا تخشوهم اوس د دې کافرانو نو که تاسو یریږئ نه سی به یریږئ دین مو یریږئ وخت شونی او زمانه ویریږي. الیوم نن ورځ اکملتو ما پوره کړو لکم تاسو دپاره دینکم ستاسو دین و اتممتو او ما پوره کړو علیکم په تاسو باندې نعمتی خپل نعمت. نو مفسرین فرمایي چې دا اخري آیات ته چې دا حجۃ الوداع کې په نهمه ځل حجه باندې دا نازل شوی دی او غالبا دا قرآن کمپلیټ شو د کائنات نه ټول نه لوی نعمت کمپلیټ شو انسان د پاره نه د دې په خوشحالۍ کې بیا موږ لوی اختر مناوو. زما خیال داسې دی ځکه چې یو ډېر لوی نعمت میلاو شو نو خوشحالي په کار ده نو بیا موږ لوی اختر مناوو او قرباني خو سنت ابراهیمي ده. نو وردویتو خوښ مې کو لکم تاسو له اسلام دینن دین مې ستاسو ده بطور اسلام مې تاسو دپاره دین خوښ کو دین معنی وی اف لایف د زندګۍ تیرولو طریقه. فمن اضطر پس څوک چې مجبور شو فی مخمسه د لوږې نه غیر متجانف چې نوی مایله ل اسم ګناه ته. اوس که تاسو کې یو سړی دومره زیات اوږې شو چې دی اوس مجبور دی
نو اوس کچر دې د حرام سيزون نسخري دا کم چې ذکر شو خود دمر بخوري ځان مې په پوره مړی نه دمر بخوري چې بس د دې په گزار رواني نو اوس د باندې سګونه نشته خیر دې نو حلال حلال او حرام سیس کم دې دې باندې دې تقوا بنیاد دې یو انسان دا وای غواړي چې زما دې دعاګانې قبول شي زه دې مستجاب دعوات شم دې دې خپل رزق حلال کی یو انسان دا وی چې زما په دې بچو کې دې زما په دې مال کې دې زما په دې هر څه کې دې برکت راشي دې دې حلال او اسرو کې حرام نه نزانو ساتي او بیا تاسو پاتره چې پلانکی کا رزق حرام دې نو کوشش کوو چې دا نه خوري فإن الله بشك الله غفور بهن کې دې رحیم او مهربان دې تفهیم قرآن کې مولانا صاحب دې کلی دې چې دا کم سيزونه حرام شوی دي نو د دې مقصد ودانه چې دا مزرسه هدي لکه خنزیر شو مردار شو وغيرها بلکې دې مطلب دا دی چې دا مزر اخلاق دي دې سره بد اخلاقی پیدا کیږي ځکه کچر دا مزرسه هدي نو بیا دا څومره زهریات پويزن سي کم دي د الله تعالی ان لیست کړو دا موږ ته بیان کړو چې دا د مخره بهرحال الله تعالی سره حقيقي علم دې الله دې ماته تاسو په ایمان کول توفیق راکړي واشه دا وان الحمدلله رب العالمین.